او داسې کار شو ورځي چې سړی ګیره پرې خو دې وړي لوي نه راخ کړی ها چې پرې خو دې وا یې ورځي ځان ته شیشه کې پته لکه نه شیشه کې ځان ته وکړه شیشه کې نمک باندې وسپ کې روانه شاباش دې روانې نه غي دواړو بر وطن ته تللی دې نو دا دغه کو ها ها دا تست څنګه کو میں نو شو ودوا نو میں پردہ کہ وای کو نہ خپو انسانی پس پیش میں دنیا کے کویا کھیٹا دا یا انی دبن دی پردہ شاہ ہاں نو داس کار شو چا گو لگے دو لالو ایڈا گرے بازار تھا او بس کی ناس نہیں تھا ویدا مان ویخ کے کٹ کدا گیا ہاں اخو تے وی دا اونے خان کٹ کوی ویدا زکا چھ ما زال بکل مخ پانی چکلا سازا کڑی دا دے زکے زنگ دی کلی نا خبر یو بانڈے دی اگے تے انگریز راغلی اگر کلی خلق ولا چیز دا جوار و روڑے باندے ساگ رویشتا وی دا اخران اگر انگریز چی کتلی و نی دا جوار و روڑے لی دون اگر انگریز تین اگر ساگ سپورس پورو گلو بیا ورو توی دا پلیٹ یو سے بیا بلی و سڑی چی کمدنو گیر پلی خوی با خلویا خو پورا سڑی و اگر چی کلی کتاب گتلی علمو کنا نو کتاب گیرار گیرو چی سوکو وہ سلو بات سنو چیو ار وقتی لون شوی نی نا گو سلو نوزی کنی راوسا بلکل ٹھیک دا آگا چی نتلی گو پیا خوڑ لیدن چی دا سلان لاس والے نو گیر نیم گو سا اوچا با پیشوکانو پیشوگان خو پیجن کنا چې انا چې چې وای له دکان نه کې کو تختو نو دوانو نیمو دوانو په پجاګر شوې مو ته نن نیمو ځې چې بيزولې یو سن شي بيزولې یو نو هغه کې چې څو وخت بيزو په سي تل راواشتو کې کې په من نیم ک نیمه یو لخت واشو نیم بل لخت نو چې څنګه نیمه بل لخت واشو جو هغه یو په درون شو نه بيزو په تنه ډګر روچه تک رخلې ته به واچو نه جوړه بل په درون شو یو بیا بیا هغه نه ډګر بیا لکړه جوړدا بل په درون شو هغه کې کې په پاکه باندې بيزو کوړو پیشوگان دا شانتی پڑھا گا پاتی پیشوگان چھ بڑے گی نسو وی نراوسا اے ولا پیشو تسو وی پیشوتا ا پیشو توئی او مارکا پیشو ددا سی وی سوئی وتا پیش پیشو داسی کارو شو کنا ہا چھ دوال بلتے پکو خو شریکہ باندے پ شریکہ بے کو بالکل دای لگان چھ داسی دیس کئی زانت مخت غلم لی شیشہ کنا او بہتری وباسی یہ رزما سر گاڑی کے ولے کو خود دیر خاستاو ما میتی چھ تکنے بینگ بابو دے یاد داس سوچت نو کر دے مال تکو سک میں بھائی سے کار کرے نن سے پسٹ پانی کینو کنا ہا اگوی ناج گانے والا کار کوم ستا صدا وار خپل کول گناسی ما اخ پایا عزت کی جان کٹم ہا ای جڑو ای جڑو جی وے مانا ہو لے لا زکے زنکلی ترا غلی یو سونو جنا صاحب سو پیسو والا بغلی شنو بہا دی مرا ہان را پور شو کنے سو پر اگلے لاتے نے مانو کہ نام رس کو ہانی دا لے لا زکے یو جڑو دے پمازلی تے رس دینگو دے نہ کیا ہن کنا دا علی کو مے پارٹی سن پمون ولی نو درے کنا دا دا خود شانتی دے دے لاس کی او زمین کی داخل اس پاکستان دے لگا گڑیا دے گڑیا نو خلق تیرے اکرو نو لنگ بم کیو نہیں جا گاں لاس گٹ نہیں دلی اگر اورا چراغل وسنگنو ارے کانو لے پیسے نو کولن گوتی کولن میدان کے کنا ایو مترن شی وے یار اور داستن خلق دی منگلا اخو ٹولے جامی وش لوڑی من نروانی اوسے اخو کیسے کون لے کے اس دی پر ما جو کڑے لو با اجلا گانو اگر از پرماشو ما دے میرا اس دی کشتاٹو او دزرینو یوس خانو او دغم ناس تے سیدامد استادو فرمائش کبھی انرشکنا جمعہ گل سوالی عمر دا ترکان او ابل نے مسدے خدا ہے پاک نوں نہیں ارشو عمر داد گزاری تن انگرار سفر فرمائش کرے دے چل ولی گل ولی رحمان ولی او مخ کے فرمائش کرے تو پاک غنی مشین غنی دو سوا بین فرمائش کری نمروز عبدالوالا بختیار خرشید باجی مار او مسرہ خیستنی رو مہدا بل خط بیتو دو مردوں نے فرمائش کری لیا جب خان نسواری لون لاج پر او سید اکبر دی پا گانا سر سر دخپلو بچو فرمائش کری دی آو او دا حد دید شاباز گری دا عدین مسعود کبابی شمشل پالشی او سر آغا گنجیس پی شاباز شاباز دیر میں خواہ دنو دا سندر ورطا پیش کا خواہ آواز دو یو خبر دته بلکو جی بایا تچته دې میلې ته تلی آو بیرو
दे दगरों नो तर मेलों तक वेदन कामा मगड़ावाई